د لغمان والي او پېښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت د مالي او اداري برخې عمومي رئیس شتون کې له 283 جګړه ځپلو او متضررو کورنیو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته ترسره شوه. د لغمان والي ښاغلي عبدالولي واحدزي پېښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت څخه راغلي پلاوي نه د مننې سربیره وویل چې په دې ولایت کې د مخالفو جګړې ولس له ګڼو ستونزو سره مخ کړی، خو ولې حکومت ژمن دی چې ټولو اړمنو او بې ځایه شویو ته رسیدګي وکړي. د افغانستان اسلامي جمهوریت رهبری جلالت مآب ولسمشر هغه تل په دې هڅه کې د څه ډول موږ وکولی شو چې خپلو هغو خلکو ته چې د دې ظالمانو له لاسه دوی ته زیان رسیږي، تاوان رسیږي، دوی بې کوره کېږي، بې وزله کېږي، مظلوم دي، د هغو سره کومک او مرسته وشي. نن دا دی رئیس عمومي دلته تشریف راوړی ده ستاسو په خاطر باندې چې تاسو ته هغه اولیه کومکونه چې څه ضرورت ده هغه درته ورسوي. مطمئن اوسئ هر هغه څه چې د افغانستان اسلامي جمهوریت او د ولایتي ادارې په واک کې دي او ممکن دي چې تاسو سره یې مرسته وکړو هغه به تاسو ته رسیږي. اما یو شی چې تاسو هم باید په دې باندې کار وکړئ او په دې باندې باید ذهنیت جوړ وي چې زموږ او ستاسو دښمن نهایت ظالم ده، نهایت اجیر ده، نهایت د نورو په خدمت کې ده. هغه نه په تاسو زړه سوځوي او نه په دولت باندې زړه سوځوي. د هغوی میشن دا ده چې دوی باید دا نظام له منځه یوسي. لغمان والي د مرستو د ویش پر مهال له ولسونو غوښتنه وکړه چې د طالب جګړې ته نه ووایي او په یوه خوله د خپل نظام او حکومت ترڅنګ ودرېږي. هیله هم دا ده دوستانو چې تاسو کوشش وکئ په خپلو سیمو کې دا روحیه را ژوندی کړئ چې دغه دښمن چې راځي زما او ستا په کور کې ډوډۍ هم خوري، زما او ستا کور یې د ځان دپاره مرچه ګرځولې ده، د هغوی په مقابل کې نور باید راپورته شو ځکه دوی مو هسې هم وژني. دا خپله یو مرګ ده چې تاسو یې بې کوره کړي یې دلته د سرې ګرمۍ ته پراته یې. بس ضرورت دې ته ده چې تاسو سره یو شی منسجم شي او د دې بدبخته دښمن په مقابل کې خپل غږ سره یو کړئ تر څو د دوی له شر څخه هم تاسو خلاص شئ او هم دولت او حکومت او اداره. نو هیله مې دا ده چې په دې برخه کې تاسو هم همکار واوسیږئ، یووالی را سره وکړئ. زموږ حکومت خو وینئ، موږ پل جوړوو دوی ړنګوي، موږ کلینیک جوړوو دوی ړنګوي، موږ خلکو ته کورونه جوړوو دوی ړنګوي، موږ سړک جوړوو دوی ړنګوي. پس تاسو یې معلومه کړئ چې څوک حق ده او څوک باطل ده. په ورته مهال پېښو ته د رسیدو په چارو کې د دولت وزارت د اداري او مالي برخې عمومي مسؤل شیر احمد فیضي د لغمان والي ته ډاډ ورکړ چې په دې ولایت کې به بې ځایه شوو او متضررو کورنیو ته هر اړخیزه رسیدنه ترسره شي. تاسې هغه خلک یئ چې خپل کلی، کور، ولسونه، جوماتونه، مدرسې، مکتبونه هم پرېښي دي. دغه حالات ته موږ او تاسې اړ شوي یو. موږ پوهېږو چې دا یو ډېر نشت امکانات دی. خامہ د ستاسو سره د همدردي په پر موږ تر دغه ځای پر راغلي یو تر څو پورې ستاسو دردونه محسوس، کومه همدردي، کومه همکاري چې له موږ له وسه ترسره کېږي هغه به درسره کوو. نوره باقي ستاسې ستونزې اورو، د مربوطو مسؤلو کسانو سره یې برې شریکوو. د لغمان ولایت پېښو ته د رسیدو رئیس جاوید نیازي د معلوماتو له مخې یا د کورنۍ له علیشنګ او الینګار ولسوالیو څخه را بې ځایه شوي چې ورسره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته ترسره شوه. نو انشاءالله کوشش وکړو چې آینده کې نورو متضررو کورنیو ته هم لاسرسی پیدا کړو او مرستې ورته ورسوو. دغه اوس 283 کورنۍ جناب والي صاحب چې هر کورنۍ تقریبا د 8,000 په حدودو کې دا پاکیج ده. یو ګاز ډبه ده، غوړي دي، کمپلې دي، د فامیلي کیټ چې 3,000 افغانۍ 4,000 افغانۍ په حدودو کې قیمت لري. ټول د فامیلي سامان د اشپزخانې پکې وریجې دي او اوړه دي. د قوم په مشرۍ تاسو نه ډېره مننه او تشکر کوم چې تاسو په دغه سره مرګ کې د مظلومو خلکو همکارۍ ته راغلی او د موادو په دغه غونډه کې ورته ګډون وکړو. د ستاسو د همکارۍ نه ډېره مننه او دا ولس چې په بېوزله او ګرمي کې دلته راغلی دی د تاسو نه تشکرات کوي. همیشه باید د ستاسو مرستې ورسره جاري وي او د ستاسو همکارۍ نه یو جهان مننه.